د کاناډا حکومت خبر ورکړ دی چې د افغانستان هغه قاضیان د کورنۍ سره یو ځای په کاناډا کې د اوسېدو لپاره مني چې اوس وخت په یونان کې بې سرنوشت پاتې دي. د استعدادونو د وتلو په موضوع باندې د ولسی جرګې د یوې پخوانۍ غړې سوریا اکبري سره خبرې کوو چې د جرمني ته وتلې ده، اوس په سکایپ زموږ بلنه منلې ده. تاسو ته ستړي مه شوئ ماغلی سوریا اکبري، یوه عمومي پوښتنه داسې کوم، خدای دې وکړي چې تاسو سره لږ څه دقیق معلومات اوسي، خصوصاً ارقام. ستاسو په نظر څومره لوستې ښځې او نجونې به د افغانستان نه وتلې اوسي په دغه څلور نیمو میاشتو کې، او هغه اصلي علت به یې څه و؟ ډیره زیاته مننه. خو زه فکر کوم چې د اوس لپاره به دا مهم نه وي چې موږ څومره لوستې مېرمنې یا نجونې له هېواد څخه بهر وتلي دي. مهم مې وایي دغه عملونه چې د دې سبب ګرځېدلی چې دا مېرمنې دې ته اړ شوي چې خپل ګران هېواد پرېږدي او پردیو ملکو کې مهاجرې شي. سیلی خو مهم لاملونه چې یو عامل د موجوده حاکمیت لخوا د مېرمنو حقوق باندې سترګې پټول دي، لکه د تعلیم حقوق، سیاسي حقوق، حقوق ټولنیز حقوق، مدني حقوق او داسې نور حقوق چې په ټوله نړۍ کې میرمنو لپاره په رسمیت پیژندل شوي دي، مګر متاسفانه په افغانستان کې موجوده حکمانو په دې باندې سترګې پټې کړې دي. او میرمنې د دې وضعیت سبب باندې اکثر د سیاسي له هېواد نه بهر وځي. یعنی یو تعداد شاید دا جدي ونه ګڼي، مګر ستاسو په باور دا د خزینه کدرونو وتل د افغانستان لپاره څومره زیان رسوونکی ګڼئ تاسو؟ د ټولنې پرمختګ لپاره یو اساسي رول چې لوبوي هغه د پرمختګ لپاره هغه فعال بشري زیرمه ده. کدرونه یو دي، کدرونه همدا فعال بشري زیرمه ده د ټولنې پرمختګ کې دی مستقیم ونډه لري. او بیا ټول تاریخ ته ښودلی ده چې په هېواد هغه څوک یا هر چېرته چې مېرمنې نادیده نیول شوي دي، خاصتاً بیا کدرونه نادیده نیول شوي دي، هغه ټولنه پرمختګ کولی پرمختګ نه شي کولی. خو دې باندې بیا موږ هغه په بحث کوو چې دولت حاکم موجوده حاکمان دې ته میرمنو حقوقو ته سترګې اخلاص کړي او پراتیت وپېژني تر څو هغې دې ته اړ شي په ټولنه کې کار وکړي. خو که چېرته هغې په ټولنه کې کار نه کوي نو داسې دا ستاسو د خبرو په تایید سره یو د تاسو باوریدلی د طالبانو یو ویان تقریبا درېونه مخکې د امریکا ملي رادیو یا ان پی آر ته مرکه کې ویل چې کار کول او د نجونو تعلیم د ښځو حق دی. که چیرته داسې اوسي، یعنی دا واکمنی په دې باور اوسي، نو بیا اصلي ستونزه چیرته ده؟ یو خو ویل دي، یو بل په امن ده. دا ویل دي چې څنګه دي د دې وړاندې کړی چې نن ورځ په کومو منتظر یو چې په باندې دي عمل وکړي. متاسفانه سترګې په پټ کې یو عمل نه کوي. که چېرته رښتیا دي وایي چې تاسو نن جنو د دې میرمنو حق ده، نو چیرته د مکتبونه باندې حق ده؟ زموږ مکتبونه لا څه ورځو دي چې غیر فعال دي، پانتونونه غیر فعال دي، ادارې غیر فعال دي، میرمنې هیڅوک نه دي. نو چیرته دا حق ده؟ دوی دې ته قایل دي رښتیا؟ نو بیا چې عمل نه پیو تر څو عمل نه پی کړی پو ښه څنګه وایو باندې موږ باور نه کوو. دوا باور وړ نه. تاسو که پرون نه تا د آشنا ټلویزیون یا رادیو خبرونه او راپورونه ماوریدلی، په کابل کې یو شمیر ښځو د افغانستان د مقتدر ښځو په نوم باندې تحریک پیل کړی دی او د طالبانو د واکمنۍ نه خپل مدني حقونه او ازادي غواړي. په دې اړه باندې ستاسو نظر څه دی؟ زه اول ډیر زیاته مننه کوم له یو مبارزو میرمنو نه چې هغه د افغانستان په دې سختو شرایطو کې دا جرأت کړی ده، هغه لړۍ سوي دي، هغه خپل حقوق غواړي.
نتن ها د خپل د دې ته مبارزه و نتن ها د دې د افغان د میرمنو لپاره حقوق مبارزه کولی بلکې په ټوله نړۍ کې هر هغه ځواک مقابل کې سي هغه هو وړي لمړو دي خدای دې حقوق مقابل کې ودرې کې حقيقي حقوق د ورن کې د مبارزه به همدا سي مبارزه سورای جان لک تاسو مخاطب کوم مستقیم انداسه تاسو په څیر بهر میشته میرمنې چې فالم دی او کډرونم ګڼل کیږي د افغانستان د نن دغه خزو فالانو سره څه کومک کول شي مثلا چې د خزو دغه ټولنیز او ټولنیز حقوق او انجونو د تعلیم کولو لپاره مبارزه کوي مو ټول هغه میرمنې چې افغانستان او دلیو او په امدي شرایط سم مخې ول دې د امدا سبب سوي د سم خپل ګران هیوا پرې کېدا موږ باید او دې ټول هغه میرمنې خصوصا امدا سي تحریکونه سي دا اوس د مقتدر میرمنو په نامه باندې په افغانستان کې د دې غږ باید چټ کو د دې غږ باید برګه کو او نړیوالو ته ورسو او کړي نو چې د دې غږ به تاثیر پاتې سي د سې امکان لري چې مثلا تاسو د ملک نه بهر د ملګرو ملتونو یا د نورو نړیوالو سازمانونو په چوکاټ کې دغه سي خپل مهمو حقونو ته چاغه واده شوی دي تاسو په وینا واغ نه ورکي دا غي د تامین او د ترلاسه کولو د لپاره غو چت کړل شي کول شي دا کار بل وو ولنه دا دی افغان میرمنې حق ده او مو دی غی پاسه تو باندې باندې چې کله راوتلې یو مو دی حق تم کې یو هغه ګوچت کو هیڅ څوک ز مو دی غږ د چپېدو سبب نه ګرځي فکر کوي چې په مادي لحاظ باندې چې کوم یو مهم اړخ ده د افغانستان په اړوند باندې چې شتمنی بیرون باندې ده دا هم یو څه تاثیر گزار وو چې دا د ولست لپاره ځنی پیسې یا ځنی اقتصادي کومکونه ورسیږي ورته دا یو نو ده ځکه چې حالت بیکاری ډیره ده دا هم کومک کولای شي تاسو غواړئ نه دا خو ځی خبره ده چې مو یې غواړو د افغانستان لپاره ولی دا یو رقم موجوده حاکمان سي دي لدينا یو رقم سوء استفاده کوي او ورته سی خپل انا مشروع یا رسمیت هم په دور باندې رسمي کې دی له خاطر ول لدينا دی وسیله په شکل باندې استفاده وکي په خلکو باندې او دی نړیوالو یا د خلکو یا د افغانستان دینی له خلکو وختونو ته سات چکینه دي نو که چیرې د خلک د دې وختونو ته سات کیږي او دا ومنسي اول کس په ځینې څه غوړم دا زموږ کې کوم پیسې باندې دي هغه هم ځکه چې نن دې سخت اقتصادي ناورین په افغانستان روان ده یعنی د نرسي یو زګورم هاو یو مور د دې حاضر کیږي یو پلا د دې حاضر کیږي چې خپل اولاد خرڅ کی دا نو هغه نهایت هغه خیر فجی حالت تسلم اقتصادي وضعیت پدې کې شک نشته چې د بشری ناورین یو لوی سمبول دی دا چې ګوري چې اولاد څوک خرڅي تاسو نه چونو وخت کم دی ډیره مننه کوم سوریا اکبري کورم ودان تاسو د پخوانی ولسی جرګي پخوانی غړی یاستي او زموږ بلنه منلې وکورم ودان چې خپل نظرم شریک مننه تاسو نن دې ته زیات